او دا ته چکر ټیم هغه دی وس شو خای خلک هغه دی امم موسکور دی هغه سنټورس ته هغه فیصل مسجد ته او دا مونومنت دی تا ته ماونه ولې شپې دغه په یو ورځ کې ټول اسلام ستړي دی فلو یار وای سار روتی هلو ایڈ اسلام علیکم زمانگا دا دوا پاکا کزن راغلی دی ابرار خان و نجیب خان ابرار خان خوی اوزر راغلی طول اسلام وادی کتل دی خو نجیب خان پیلا نیزل دی نو دا واس سر پشپک وجه دی پاچا گولی استو قده کودا نو سر وقتی دی اسلام واد که خوبا چرتا چکر زهین نو مطلب زهین خو دیر دی خو مطلب خلق بلا طول دی که نو نو واس وزو نو نجیب خان چرتا زی وایا کم زیت هم زلو غواړی هلته کم زیت ابراره کم زیت به تا خو کتلی دی یار زه یاره پښې د استاد ما خو ته کم زیت یا کله ته دا نه ځه دا خو یو زیم دا وای دا وای ما نه غته زو کی کمال ته زم یار هلته سنشته یا یو بلډینګ به وای لیکو پارک ته زم یار هلته سنشته خالی ورچ کیمرامن دل ته شته سورانو باسي منه منته نه مال تم څه بس دا به وګرځو موبایل در سره تصویران دی بس نو اوس به په داسې ورشو کنه اول به وزو به بس کم شه مخ لراتله ورزو ها خو خالي ده او دا نور تیز ده نو زه خورتا هم لا اوس نو زه سر دو وخت در اسلام آباد به خوشي خدا وای جنو وزنه راځي نه بس ابرار به سر به شپږ بجې پاڅوري وي تا دا ما تاسو ته زما خام لګیوم چې موږ د کیږي ما دې ما ته پته و سر به تاسو دوه وخت پاسې تیار استه دا وګورا کنه تا دا هغه سنټور استه هغه فیصل مسجد ته او دا مونومنت دی دا اسلام تا ته ما ونه ولې شپې دغه ما په یو ورځ کې ټول اسلام آباد ګورم دا وګورا و دې ولا کوم چت نو کاری نه سن تورز دیو کا تو چکر دیو خوخ دی چو یو ورځ کې وینم ټول اسلام آباد وکړه ته خوشاله یې حالا کې وګور ارز خوش دی ارز بالکل زه زم خالي خو نجیب باندې نجیب کا توله راغلی وکنه مو خو لیدلې لیکیو پار کرا لو خود دے بائک وائن چیز نے چشمی چلی ہو نے ماسک چلی ہو نے کیپ چلی کہ سڑی دسی دسی طبیعت دے سڑی خراب چیز مانار سے پاتی شو عبداللہ نے عبداللہ سے کہو عبداللہ زمانہ کیپ دغه دے چشمی زمانہ والی پر بائک مانا غروانی بائک دغه ناس زمانہ چشمی والی بے دغه سے پاتی شی لاڑ شی چشمی زما سے دغه دے وجہ نستا دے چورته بیلنس ما سره غي د وجني بایک پټرول زما سره غي د وجني مطلب جیته را کی د ماخامه روزي شپې ټوله جیته رست پستړی کی ستړی کی ستړی کی وګرځي بیل ته پر جیته را کی دغه نیو پټرول پمپ نی نو به خالی راته و درې سار لزه کالج ته په لاس پیدل بیلنس ورسنی څو کوته مسکالو کی ماته موبایل راکه مسکالو کو کال ورته کی بیلنس به ختم نی بل چی شه ده چشمه مو وسنه په بایک باندې سترګو نه خلاص اے ہر څه د سی خوشی دی وګوره اوس غړې غنا اس کا نجیبا خالی لازم ما ته څوم زل لږ لند نه څو زل ساس نه پہلا انتخاب راغله به دی بلاول گل نجیبا اپ کې د مرغوز دی ورغلی به د نه خطب کې نه ته شي مرغې دی اے څه پکې نه یار ته شي مرغې دی یار به هیڅوک نشته کنه سار ټایم دی دا لیکو دی ابرار و دې ته لیکو ولی وای ابرار ما هو مخ سره وای چې لیک پکې نه غواړم لیکو دا ویو اره کا خړه ډیره نه ده اوکې چې په باران باران بشوي دا وګوره خالص کولی نو ټریپونه راغلي نور خالي دي ټیک ټاک جوړه ٹک ٹاک جوڑے نجیبا لیک ویو پارک یو لیدو بس وس نیکسٹ پر چر تا ورجو اخ تا چر تا رالی نجیبا وس بس من من ترال دا ګور دا من من تم چې څه نشته دغه مناری دی ها مناری دی ها بس چې باران جو ته ودی ګور سر ته ګور ا داخله پرون لګي وی لاهور ته ځو لاهور ته ځو لاهور کې ممدا شي نو
سو لاور بهم خدای ذخیره نه ده خمه لیدلم نه دا بیل خبره حالت به له زو چرته کارم را پیخ شنو حالت بلاش کار به را پیخی یاره ولی من را پیخی عجیبو هغه مخامخ نه شکر پړی اده او بس دا من منډ ولی د پوره د دې سر پشپک وځي پاتو ولی وا ته پجیم ناشتا کړی دا وګي خوراک لزان رسو هغه به دا من مې پرشان بس شکر پړی که څه نشتم به دا قپار کې دا پغونه دی دا قلاغت صحیح ده کنه او تا من ما سره سیم ټول اسلام آباد ولی دو چای نه وځو وځو باقی بس اسرالو خوراک منکو موبایل کی چارج هم ډیر نشته دا ځکه چې اوس لانی نیو اسلام آباد خلا پاتې ده کنه نه جیبا ها سلکا نیو اسلام آباد خلا پاتې ده موبایل کی چارج هم نشته دا نو اوس ډیر ویډیو بدلته نه کوم خوراک منکو به ورجو په ګنان دامنې پاتا نه جیبو دا منی کو دا ستړ دی کلو یار وای سار روتی وان جان ټول اسلام آباد باندې په یو رس کې وګورم چې پاته وګورم لګي او و و و ابران زه شو ایز راځه دا پورا ویو وګور اخکاری جوړې خړه ده یار ریزه ده ا باران کنه یا باران سبب له لوک خور کوي کله باران شي ګرات تک نه براچه دا ګوره ارزه خالی دي چې کوم کو سار سار زما خبر مو منل کو نه و د دې ټیم نه بعد چکر ټیم سٹارټ و د دې نه بعد را سٹارټ د دې نه پس په ځواب کې چکر سمې دا و دا ګوره خوش هي ته نور کله دې دې ټیم کې راشه تر اوسه ما خام ټیم کې ما ځګر ټیم کې دې ځکه کې رښو ني ودی کا تو تا د مانویل کور کې نوم ټول دا شي نه غوړ نه دی دا پارک نه تا د مانویل پارک نه دی دا غوړ نه دی دا یو څه دی دا بل څه دی راځي چې زو اس مونال ته کور کې جو راځي لا غوړ هر شادوګانی دی شادوګان نجیبو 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 الکا څنګه چللې مندل ته اخنی ده کنه بس بس مونال تر اور رسید یه تو سچي جانا اګنور ته کینه یار او داس مو داس مو کو دمو څور ته وکړ یه دوه نو خران په لا کلیو راځي هاي میموري فل شو بس مې ته ډیلیټ کړ موبایل میموری فل شو لے یار ہوا لگی دے رہا یار خیر دل دس چو کے سڑے سے پیش یار اٹھو سڑے والے رالا ختم دا چھ مو وک دور کم پریش ہاں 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 وہ دین بعد ہائکنگ دے خیجو ہائکنگ غرا تا دے تے دلتا دا وز دازے خڑ لگنے دازے نے اس پولوشن نے آئی تھنک تکه جو ګره بر بلو دې دازه خړل مطلب چې پولوشن نه زکه څنګه ښکاری پوره اسلام آباد ښکاری ها دا پکې مسجد دې دلته پراسته او بس مونږ مونږ زمو کو بس به هایکینګ باندې هایکینګ لګ لګ رو هو دل در کوټه شان غر دې منال ها څه پہلا نه ستړیو نو سار نه ګرځو نو شش ویبرار چې بالکل له سر تر وه هتو دا اوس لک پولوشن ډیر سی وا دی دا د غزي کې ګیندا ټوټه ډیر ډیر صفاخ کاری پوره اسلام آباد اخو امور له خور ته لک سنسټیو از د لک سنسټیو ماحول دا دا مونال له ټول او دا والا کا استاد ټیک ټاک په پرډیر خزه دی بډا بډا ګیا اور کان تاسو سې د مونال نه راکوس کولې یو لس منټه صبر عمل تکلې نه پوره ویو باغز نخ کاری دل هو نجیبا از سوچ ڈیلیوری کو دی وین دی 70 باندې سوچ کوا دا غټ غټ دا غټ غټ مې پروخه جوړ لري کا سان دا چړایا نی دا ټول یو غو خاطر باندې خو ته زورونه راو خد غوس گزه کو زیدل ډیر
دا کیمرا زمونږ ډیر خایستانه نه نو ویو خایستانه راځي څه پولوشن ډیر زیات سی واده پولوشن نه ور ور اسمان بلو دی دا خړ لټول مطلب پولوشن نه بیخی راځي جزو الک او دا چکر ټیم هغه دی وس شو خای خلک هغه دی امه موس کور دی امه موس کور دی بس دا ونه نه ویډیو وس کور ترالو اخنیم ډیر زیات شي ولته مونان نه واپس کیرا نو اخنی ومان لاس ونګ بای کو چلے غو د برتا دا کې نس نه ابرار زی ورته کې نه ولې ما یار خو نو اخنی ډیر زیات و بایک کې لایټ هم نو تک تور ته را کلیمو ضرورت نه کلیمو ضرورت نه مل بس رالو نو اوس په یو ورځ کې بده باندې ټول اسلام آباد وکړو اما ابرار خو پہلا راغلو مخنی ویڈیو گان کے دای به ابرار ټول کتل خو دوی چې ما سین دی لیدلې په یو ویڈیو کې په یو ورځ تم څو نار څو کتل اچھا من می شکر پړیا دا زیاده خو یو زیاده به لے کیو پارک به کوم چې تلاړو دا منی کو مونال ای نه منی نو زو سی اجازه ته وایې چې ورته موبایل پرې دا ومنا بڑھاگی اجازت والا بڑھاگی بانی تھا خبر روانہ وزے وہ چمری لجو وزے وہ چمری لجو اور مقلار کے نہیں وہ اس منگی مقام ایک نہیں تھا ٹنگ نہیں چھو بائک بانی دیو خلا وہ چھو بائک بانی مری تھا جو پتہ نہ لگی سوا بچر تھا جو بلی ویڈیو پوری منگ لرا کے مطلب دسوانی ویڈیو پوری منگ لرا کے اجازت اللہ پامان اللہ